السلام علیکم قدرمنو کتونکو زستا سرور عبد العلی ستا په خدمت کې حاضر يم د زهیر سیټ چینل له طرفه عزت منو د شانګلی خيسته موسم مې سره لګ شیر کاو ماوي چی تاسو ته زو خیمه چی څومره خيسته موسم چی نن سبا په مارچ کې او خصوصا په مارچ اپریل او په مئی کې چې دلته کې کم موسم وي نو د هغې خو بالکل څه مثال نشته دی د ماشومان عمر سره خوا کی دی او زه کوشش کوم چې دوی سره لږ خبرې اترو کوم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر دی نوم دې څه دی واسف اوس هم کی ووم کی څه شي کې ډېر تکړه یې لیندو ګرځول کې تکړه یې او بل یو سره خوا کی څوک دی عمر څنګه یې عمر نوم دې څه نوم پرې راو خدا سویم کلاس کې شپږم کلاس کې او کوم سبق کې تکړه کوم سبجیکټ کې ساينس کې ستاسو سره نه نواب سه په دا ته وایي چې څه کوي دا نو خبرې لیک پسوره کوي چې زمونږ دی مایک کې اوري جی نو دا شرشمو باغ دی او قدرتی خایست دی او زتی نه خوندونه اخلم ما دائم لګای ما دلته کې سره ماشومان هم دي ځنه ساک شو کی چونکی دي زه ماشومان نه لګدا سړي چې هغه لګ او شرمېږي او د وژنې خبرې مبرې نشي کوي بچوړې څنګه چللې ته خراشي کنه بچوړې زه اکثر به واسره خبرې یتریم نکې بهرحال د دې زه دا خایست زه مې تاسو وګورئ او د دې زه زرمونو د مازیګر ټیمو او اسې راوته لمه بهر ته زرمې کېدو چې لږ د شنه شنه زینه ووینم دا خصوصا زما کلی دی او دلته کې زمونږ خپل ځای هم دی کور هم دی او زه راوته ما چکر دپاره نو وعلیکم السلام وعلیکم السلام سات صاحب څنګه چللی برابر ده دا جی سات دی زمونږ چې کوم د تعلیم محکمه ده په هغې کې زمونږ د پورن په سرکل باندې زمونږ کوم یو سي ده د هغې سکول لیډر دی او ډېر ډېره مننه سات صاحب چکر ته راوتی وم بس تنګ شوم که نه دا موسم ما ویشي لږ انجوی کوم ډېر زیات ښایسته موسم وي ستا اثر کړلی دی مارچ اپریل دلته په شانګله کې څنګه دي خو ډېره خوره خبره ده شانګله خو جون کې یاسم ډېره زیاته خپلې علاقه ده خو خصوصي طور باندې په دې ورځو کې که تاسو دې هغه ته ویلی شئ چې سیندرې ته که نه شنه شنه غنم بالکل او رنګدار یو بل مرګر سلام فاکر السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه خیر دی جی تاسو خیر سویم کې ده خیره زه خو ناین کې ما نار او څنګه چل دی دا موسم درمنه څنګه لګي موسم خو ماشاءالله زمون د کلی موسم خو بلیا موسم دی د سړو موسم دی څنګه دی سړو موسم خو برابر دی سړو موسم دی برابر بیا خو شي بار بالکل اکثر دې سوي چې سړي سړو موسم خراب دی بیا بهر بهر سړو موسم مخ دی نو بارو سره مخ دی ها ها نو تاسو خو راځئ چې تاسو مو سم مخ دی لکه چې رنگ نه څه څه ښه دا بس تاسو څه ښه کاری مو رنگ نه کوي خوب دې کړو شپې خوب یې کړو صحیح ده ډېره مننه تاسو سره بکم گپ شپ لګیدا او ان شاء الله تعالی بیا به ملاویګو عزتمندو په دې ځای باندې مزه تاسو نه اجازه غواړم الله په امان ډېره مننه